بدي په پی ایچ وی کې دا خصوصیت ته چې دا چارج کیږي د بجلی نه عام د لوکل بجلی نه او دا موږ له تقریبا 22 24 25 پورې دا ایوریج راکوي خو په بره تر مطلب په هړی طرف ته لکه بره باغ باندې کنزم شنډيري مخ پکته دا موږ 50 کیلومتر پورې راکوي. السلام علیکم دوستانو، کلیم سواتی یم. نن د سره یو بل گاډي شیر کوم. دا زمنګ سره یو نوې پریس گاډي راغله ده. دا 2012 ماډل ده، ریډ کلر ره او پی ایچ وی پریس گاډي ده، جی گریډ ده، لیدر سیټ ده او ډېر یو خيسته گاډي ده، ډېر ښکلی گاډي ده. تاسو کته شي سیټونه وته دی خو ده او ملټی میډیا پکې هم راغلی ده. سوئچ بورډ د هر سنه ډېر زیات صفا ده. مرګرو کدا گاډي چا پکاري دا زمنګ سره اذان کار زون خوازه خېله کې ولاړلې. د دې گاډي ډېر دتم خېمه ماشاءالله بالکل صفا ستره ده. دا چارجر ده او بیرانی هر څه چې دی نو هغه په ګرانټۍ سره د سلینګ سره خاوره او ملټی میډیا پکې راغله. باقی په دې گاڑی کې بالکل سکریچ نشته، بالکل صفا ده، باډی نم صفا ده، د سیټونو نه، د انجن نه، د هر څه نه. او د هغې سره خبره کوم چې دا گاڑی چې دی نو دا خو تاسو مخکې هم استعمال کړی دی، نو په دې گاڑی په باره کې تاسو څه وایئ چې دا گاڑی څنګه دی؟ السلام علیکم، زمان شاه فیصل ده، زه د دې زی اوسیدونکی یم. دا گاڑی تقریبا د ډېر وخت نه زه ساتم د پی ایچ وی. نو هایبرید یوزر نن سبا ټوله که دنیا ته وګوره ټوله ټکنالوژي د هایبرید طرف ته روانه ده، لیتیم ټکنالوژي او ټوله دنیا انشاءالله تاسو به ډېر زر وینئ چې د عام د تیل دا گاڑی به ډېر زم کم شي او دا به دغه شي زیات شي. یو سیمپل ته بوس کوم، دا کوم هایبرید گاڑی چې پری شو یا ایکوا شو د دې څه خصوصیت ده؟ د څومره ایوریج ورکوي؟ بل دا د 50 کیلومتر دا ایوریج دا پری بالکل په یو لیټر باندې دا گاڑی 50 کیلومتر ځي. په یو لیټر نه، په یو چارج باندې، په یو چارج باندې، په یو چارج باندې. او بیا چې د دې ایوریج تقریبا د تیلو سره حساب وکړو نو ډیر زیات غټ ایوریج دا تل درکای لوکل خو بالکل ستا پری دی. تقریبا مطلب دا ته په لوکل کې 22 کیلومتر کې چلیږي. اسا گاڑی چې دینه هغه په لوکل کې تیل ډیر سیزي، په لان کې دومره سیزي. صحیح ده. دا چې تکړه غر ته لاړ شي، غر ته وخی جن په چارج باندې، بیا چې هغه لازم نو د چارج کول ته ضرورت نشي چې رواني مخ پکته تاله هم چارج در کوم پری روان دی. پچ کله ته گراوند علاقه تر ورسی پلان علاقه تا نو دا تاله بالکل 22 ایوریج دل نور در کی په پلان کې هغه ته بیا ځان استعمال کړه. تاله هم تاله پری راځي، هم تاله ایوریج سیوا کوم تاله چارج در کوي. بده کړي خصوصیتونه دي ما ډیر استعمال کړل. خا مرګر هم تاسو خبرې ووري دي دا برګر شي دی د هایبرید گاډي پریس گاډي چې ډیر زیات استعمال ای او دی وای چې دا گاډي شي دی نو دا د مطلب چې یو پر چارج شي نو چار یو پیر نو مطلب دا دی چې لکه د ایوریج در کوي او په چړایانو کې په غره کې چې دی تقریبا 24 25 ایوریج ور کوي. نو تاسو ته پته ده چې پاکستان کې پټرول او ډیزل ډیر زیات ګران دي. گاڑی چې دی نو باندې ټول لګوم کولاو کوي نو داسې قسم گاڑی چې دی هغه ډیر زیات کامیاب دی او زمونږ لپاره خو ډیر زیات خریدا کوي چې نن سبا پیول چې دی نو هغه ډیر زیات ایکسپنسیو دی پاکستان کې. باقي تاسو کته شي انجن نه هر سنه ډیر زیات صفا دی، فریش گاڑی دی. مرګرو د دې گاڑی چې دی نو موږ ډیمانډ کوو 22 لاکھ روپۍ. 22 لاکھ روپۍ ډیمانډ دی خو بیا هم موږ په دې کې مطلب ډسکاونټ کولای شو که چا خوښي نو هغې سره موږ انشاءالله سپیشل رعایت به هم کوو، څه مسله نشته. تاسو زموږ سره په دې پیج باندې د دې پیج باندې چې کومې نمبر دي سواد کاروړ په هغې زموږ سره رابطه کولای شئ. زما خپل کوم واټساپ نمبر چې دی پکې مینشن کړم، تاسو زما سره په واټساپ هم رابطه کولای شئ. نو ان شاء الله چې دا گاڑی به موږ تاسو له په ډېر ښه دغه درکړو، په ډسکاونټ ریټ به یې درکړو او نور تاسو کتای شئ. گاڑی خو تاسو وکتو، تاسو په دې ویډیو گاڑی وکت دننه نم بهر نم. گاڑی ښکلی گاڑی دی، ښایسته گاڑی دی او الله حافظ.